سلامونه دل مرته لوزون قدرمند لیدونکو یو زل بیا زه حدیثه فې تاسو ته هر کله کوم خپل دریته نن په دیره کې را سره خسته خسته سندرغاړي راغلی دي تاسو سندرغاړي هم شته چې د ډېر لرزې څخه او په ډېر سختۍ سره راغلی خو نن خوشبختانه په دیره کې به من شفیع الله زې په ځای کړه دی لپاره چې شفیع الله به دین آباد له خیره د ډېرې مال غوي هر سنه مخ کې شفیع الله ستړي مشي ډېرې ته په خیر راغله ژوندې اوسې صاحب سي تاسو ته د مرګ تر ودن ټوله لیدونکو کار کوونکو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم او یو ځانګړی سلام د ډېرې مینوالو ته داوود خان ستړي مشي په خیر راغله خپل قصه د نور په خپل وکا او ځان هم د مینوال ته معرفي مننه صاحب سي تاسو ته ستاسو کار کوونکو ته د نمر ټلویزیون په دښته چې موږ څو ګوري که په وطن کې دی که د وطن نه بهر مسافر رونه دي ټولو ته د زړه د کومې سلامونه احترامات پې پاکستان کې اوسېږي او پاکستان کې اوسېږم څه کاروبار کې بس اپه سه دا شاتو کار کوو بس دې سره ها ها ام مسله کې نو بیا او ها ډېر ها ډېر ها ها دوستانو بل هغه ملما چې په مخ کې په دویم کال د ډېرې کې راخکار شو په یو چا خبره نو چې لکه ګروپ باندې راخکار شو بیرته به خاموش شو نو او دنیا په د باندې تفسیره وکړه په ټیوټر او په دغه سی فیسبوکونو کې په د باندې ډېر زیات خبره وشوې هغه څوک دی هغه محب الله دی محب استړي مشي په خیر راغله مننه صاحب یې سپ ډېر مننه تاسو نه چې موږ راو غوښتل تر نمر تلویزیون ته مخ کې راغلی خو بس ورک شو بس غریبه کارونه دی غریبي دانو بس کارونه په سیوره کینو کله چې دې ځان راغلی څنګه او ال تخلق مینا زیاته وکم ډېر مینا راغله ولا ډېر مینا چې ما مر خلکو په هرغه چې کونل لازم غو شوقي سره غاړه کړه ټیپو ټاپ دې ماشاالله خسته ده په والا کې خو چې تر راغلی رښتیا چې زه هم ډېر زیات خوشاله شو خوشاله زلم به وکړي چې به راغلی مننه کوم ډېر زیاته چې تاسو نه مننه صاحب دوستانو په سر کې وار وار کو ملمت چا غورونه پاس کړو ډېرې ته ځان رسولې اولیت بم دته ورکو شفیع الله څنګه بالکل صحیح دو ته مده له خیره ان شاء الله مده تاسو صدر به وره او خوان به ته واخلې او ډېر په پوره صدر ده مهرباني
تورے تورے مخی سی زل کوی انگار دے کنا چکلو گور زما پدوری سومره خاسته سندره داوود خان ډیره مننه صاحب خوشاله اوسه یاره ډیره خاسته سندره دی شوقی تم کنا او شوقی صاحب خاص سومره کله کله بالتم سندره و ودون تزه نزه د دشاتو کاروبار چ سوکې د دو کار د ستل کدي کوچانو کنا بالکل صاحب بالتم دوستان لرو داسې کله کله داسې ډیرو کې مطلب گپ شپي نو ملګری راغونډي کله ته بس خپل گپ شپ لګو پروګرامونه خا خا د کم ځای اصل کې اصل کې هو کونړ ولایت ما خاده کمې ول سوالای د چوکې ول سوالای دی وګل درې خا خا ډېر خا ډېر خا بس خوشاله اوسه ډېر مننه ملګری دې تکړه دي سره ګور همکاري کوي ماشاالله شفی جان خو خراب تکړه ده کنه ډېر خا دې شفی خو مې انډیوال دی بس همیش را سره وي ده بس دا شفی برکت ته موږ هم دل تر اور سهولو بس خوشاله اوسه خوشاله اوسه بس نور خبر لرو یو د میتا بلاش سیدا دوستانو زه ولند شانته د میتا او د میرا باد بل چیرته مزای من سره پات شهید ډیری خاصه سندره هم پاتې
ستورو خیست خکاری وزما سربا زیارا مور چل باز دوانا وزما سربا زیارا مور چل باز دوانا یاو اسمان پا ستورو خیست خکاری وزما سربا زیارا مور چل باز دوانا افغانستان پا سربا زان نخوان کبینا وزما سربا زیارا سمره خواندو کو یار شریف الله سربازانو ته ډالې حق درا باندې د هر سنه لوړ حق درا باندې سربازانو هم د سده کنه ده د سندر ډیر زیات خواندو کو د سیو حماسي غند شعر ماته هم ډیر زیات خوان راک موهب خواند ته واغس ولا خټټ نو دغه سندره دغه شعر چې چا ویلې او چا لیکلې هغه هم ځوانان دي محصلین دي کنه بالکل د کونړ محصلین دي موهب جان پختنه بتانم کو کنه کونړ کې وی یو یو نیم کال مان اورک شوی ډیر خلکو در باندې تفسیرې مکړه ابان ز پویګم شازم مشان په هم پوشی خبر زیات ول په کونړ کې بد در پسې خلکو زیات ویل کما خو خلکو ډیر زیات تشویق کړي ولا چې بس تلویزیون نجرالو بس خلکو خو هم کړلو او دینه خوشاله عمران دینه و بس ولا دنیا د څوک بد و یو څوک خو وین چاپ بګرځي پکلی کې دا ولینې کا سو ګلی چې تاسو سره مخامخ شو ولانې بس دا مرګری دا شپې استاد و د دې ویج زه ملمو مې نه مارکی دا ویج زم زم پروګرام لا خا خا شفی سره مې شار چیرته بس دا ما دا جوړه چار چې دا جوړه که زما منی دا بس لازم هم نوی خو دومره به وایم دا دوستانو ته دا زمن د وطن هغه دستور او هغه دی هغه موسیقي چې زمن په کونړ کې په لغمان کې د مشرقي طرف ته دغه موسیقي زمن ډیر خلک اوري بس ودونو ته غواړې بوزي کنه په پیسو زې کومفته مفته ضرور ها شوکه سمو سفر چا دندې ویلې
او کیدغه د مخامخ ماینی یو سړی په ما ثبوت کی زو دوستانو د محب جان څخه خاصه سندره کلیوالی سندره او روم دې سندره نه بعد مستقیم منزو وقفه ته وقفه نه بعد چیرته مزه پاته شي د ری سره او د ډیره کې به خاصه خاصه او نوې سندره نور هم ووري او وګوري مهرباني خیر اغلی دوستانو ستړي مشي ډېرې ته خسه خسه سندرې تاسو واورېدلې زه پوهېږم چې تاسو ته هم خوند اخیستی محبه شعر دې خپل و ولا خپل مو دا دې څنګه جوړ کړ دا شعر دا دماغم په کار واچول دا یو شعر مګي جوړ په دې یو شعر باندې څومره وخت تیر کړ ولا وخت به راځینو بس ډېر راشن ټټ شاعران خو چې کله یو سړی ډېر زیات سوچ کړي هغه وخت غورځي ګوستا وخت غټيږي نو بس کله غورځي او کله غټيږي بس نه نه اوس به وې اله ته سکه ده دا نو خو هغه بس ډېر سوچونه بکې موږ هغه سوچونه چاپ سینه کوو نه خاتل دسه خوشاله غونډه ښکارې لته څه ده بس خوشاله خې کنه چې ځان خوشاله واده وکړې نه کنه خوشاله خې چې اوس خو او مینا څنګه ده مینا مینا دې کړې ولا چې مینا دروغ باندې وې اوس حقیقت وایندا خو دې خبره سړې پټ کې حقیقت ولا مینا مکړل ولا نه ده خکلې کې ده بیرون دې کلی نه ده ولا بس کور کې مور او پلار سره بس نور چا سره نه دینه غیر بل چا سره نه نه او پلان لري چې وی کمنه مړه واسو مینه نه وتی بس نو دا خوشاوق د کناډا د هنر سره مینه نه لري ها
رباب سره خو مینه لرو کنه خو رباب خو دې ډېرې تر ورسولو کنه ها ډېر یو کال مخکې را رسولو سی بیا را ورسولو نه را رسېږي به هغه ستا خپل هنر دی همیش به راځي خوشحاله اوسئ اوس وار ورکوو داود خان ته داوته کومه سندره بله شته له خیره ساپې صاحب یو کلیواله غونته کې سندره به وویل چې اکثره خلک کور کې مور سړی په کور کې دی کنه او هغه دا سندره ده چې یو کلیواله سندره ده مطلب زنانه ماشومان سپینګیری ټول باندې باندې د کلی سندرې خو همداسې ټولې اوري نو یو نیم شعر چې راوځي کله کله مخکې موږ تاسو د اردو یو سندره زمزمه کړه کنه دا د سربازانو خوند وکړه په دې کې به ته سونه شرمېږو دا خو ښه خبره امید لرو انشاءالله دا به خلک په خلکو ښه اما دا ستاسو لخیره شفیع الله بالکل دوستانو زو د داود او د موهب او د شریف الله څخه شفیع الله څخه دغه مشترکه سندره اورو تاسو ته هم خوښ واخلې مهرباني هو جنکې ډلې ډلې رالی جنوري لیلو مازګر دینا منګېرا راخه جن کې ډلې ډلې راغلې او جان وړې لیلو مازیګر ده نه منګیرا واخلې زې چې کونړ ته زونه کونړ ته زو کونړ لږه لا سندره ماګه درې کې ډیر خوان کوي شګل ته تلو مې زمان خان او شګل ته تلو مهيب مر ته مو تاوي کنه مو تاو ډیر خوان دی وکړه ولې شګل ډیر ښه او څنګه دی ته ماګه درې ماګه ستاره تازه دي موسم خپو کېشته ده زلګل ها ا دردونه موسم خپو کېشته شته چې هغه تا ګرځولې سمره سفرم په پخو کو نو هغه مونږ د پیج نه روان شولو د منډکول په پله پورې وتلو مروره باندې به تر اتاو شلو پیج هم د سیو تقریبا کله د دو په پخو په کې زګر زیدم 100 کیلومتر دی ټول ډېر دنه ماته دا وسنه او 1 کیلومتر واته کیلومتر واته کیلومتر مې دو په پخو بوتل منډي وال اخره کې به در نه پټ شوې موز ما پټ شو چپل کې لاس کې چومې کته چپل کې لاس کې په خېټه نه کې شو خام خام ظاهر استاد خو ته خو د کلی سړې اور اور به ته په غرو کې وګرځې لکه موهب غوندې کنه موهب چې چیرته م ګوره ګوره چې د غرو په سوکو به ګرځي وو کنه وزیر خو نه لري په وختو پرواز کوي خوشاله اوسه یار مننه دا څنګه نو کوم شعر دروړې دومره ز خبر شوه ما چې رفیق صافی سلی کلی دی هم هغه استاد د غختنې مطابق او څنګه و چې شلی کلی هغه ډېرې دغه لپاره دی وبو ښه خسته ده ښه دوستانو کوشش کو چې خسته خسته سندره وورو بل سندره هم د تاسو په شریکه ده په شریکه ده کنه ټول په شریکه وای ښه ښه زو دغه سندره اورو د هم د ډیرې لپاره جوړ کړې او شفیع الله وای چې دغه په سندره لخر دې ډیره کې منګه وای دا د ټول د ډیرې مینوال ته ډالې مهرباني یار پایل نه کې خوس پرلې زرغونه ولې شو سوال
پکرا خوش ناغلے شو نسل زما سوالنا پسل رنگ خدا سوالو یو یو خود نا تر سپدا سلو کی من لے شو نو تصور ترا اغلی دا دنیا ہم وردم خشوا زل خدا حمزہ وڑو کے کورو خوز کلے شو ودل مردی راو دا حدیثا پی خبری مزرا کوی خوگی خوگی لکا شکری مزرا کوی خوگی خوگی لکا شکری اصل بنیاد نا خوان دے ارے پکسا پہ تو کنڑ چاند دے اصل بنیاد نا خوان دے ور پکسا پہ تو کنڑ چاند دے اصل دہست نا خوان دے ود قلم نکی نئی چاچ ملغری مزرا کوی خوگی خوگی لکاش شکری مزرا کوی خوگی خوگی لکاش شکری ود مردی راو دا خدسا پی خبری واوا سومره خستا سندره ډیره مننه ډیر مننه چې منګه مستایلو زمنګ ډیره مستایله یو ځانګړ مننه رفیق صافی څخه خدای دې خوشحال لره په قلم کې د برکات شمداس ملغره دي بادوا بالکل همدا څه کنه خوځو دوستانو ډیر خبر نه کوی ولاند شانت د میته د مینه بعد بنګ سر پات شي زمنګ ډیرې خستا سندره پاتې خدای دې خوشاله لر آباد اوسه شریف آفرین ختم سره یو ځای شي ویاسته یو که قبر کې سره بیل شوی کنه نور ځان بیل نه کوي ګوره ها وونو څنګه وکم دا ګټه زارو ستاده ما په ځوانه دې برکات شون کومه دا ځوان ځوان دې من سالي تم ځوان ویل خبر نو غنم چپل هم جوړو نن اوس نن سبا خو زهر لالا تکړه ده و دا تکړه ده ځوان خو پلس روپۍ دنده خو دنده دغه ده سڑے پرنگ نہ سڑے کی گو سڑے سڑے وی نا
دسه دا پرنګ باندې ځواني بیرته چیرته راځي که قدرت یو هغه انسان کمزور نه پرنګ به کمزور شي ولا نه کار کوي بعد زړه خوشحالي چې غواړي ورور ودونه کوي ودونه چې خوشاله وسې تر او تازه وسې خل خیر دې ځنه بس خاطر وړي د دې ځنه بس سپه سب دا خو ماته ټول نه غټ خاطر او خه خاطر ښکار چې خوشاله وي دغه ډیره کې ډیر زیات خوشاله او ډیر خواهش ډیر ارمان مې دا و چې راشم او د نور ټلویزیون نه راشم او خپل مینوال او دوستانو مې ګوري او هغه نن پوره شو نو دا ډیر ښه خاطره ده دینه ان شاء الله خو زو دوستانو بل سندره ده خسته سندره ده هغه لکه چې شفیع الله آماده کړی ده ټول به په شریک کوي نو دغه سندره به هم ورو خوند به واخلو مهرباني خوما بچ نکو ولی دی واپس د جواری میدان لرا وست ما نظر پخسا پی بزان پی سوزما چار نشتا گورا نصیب دا غرغری میدان لرا وستم وسنگ چزان خوک دے داسی جانان خوک دے داسی جانان خوک دے داسی جانان خوک دے وسنگ چزان خوک دے داسی جانان خوک دے داسی جانان خوک دے داسی جانان
عثمان خیال می نکی عثمان خیال می نکی عثمان خیال می نکی و دیر تاوان خوب دے دیر تاوان خوب دے آسی جانان خوب دے آسی جانان خوب دے سنگ چسان خوب دے آسی جانان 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 به هم دوستان ستړي مشي په خیر راغلی زمنګ د ډیر اخري شیبه را ورسېده رخته چې دغه ډیر ډیر پزړه پورې ډیر وا ما هم ته ډیر زیات خوان واغشته لر نه ملمانه هم په کې راغلی ول خوشاله شوم چې نن زمنګ دغه ډیر ډیر زیات رنگین کړ ډیر زیات من کوم شفیع الله جان زکه ولاس نه ټک نه خيږي هلي ظالم مونږ سره ډیر زیات دي الله مو آباد لر سو پیغام لري خپل د کونړ خلکو ته نور افغانان نورون ته یاره بس پیغام خوم دغه دی چې دا زموږ پښان د کلیوالي شوقیانو ته هر سړی شي کولی دلته راشي اوس دغه بدبختي ده دغه مرض نو انشاءالله چې شوقیان راضي به هر سړی شي راتللی ته مننه ستاسو خپل کور دی پیغام دی چې راشي او بس دلته خپل همداسې دی داود خانه ته باید ښه مسج دی ځانه ویسه څه پیغام به دی ځانه له خیره کوس خلکو ته افغانانو ته وړي چې هلته مسافر دی تاسو نم ډیره مننه ډیر خسته پروګرام دی او ډیر مینوال التم لري په پاکستان باندې هم په لاهور په ټول خارونو کې خلک ګوري او ډیر خونتي اخلي او الله دې وکړي چې دا ډیرم دغه شانته په مخ لاړ شي خوشاله اوسې محب جانا ته هم کامیاب اوسې ما ته څه پیغام لري او محلي سندرغاړي شوقین داراشي او د دا یارخ ګرمه وچلای وس خدری کاله د ډیره پورا شول کدری کاله نور هم تیرشي موقع ذلیلی دوار تا غونډه وخت پریدو بس خو مزه بسره کوي سیدا خوشاله اوسه محب جانا من دې وطن خلکو سره مینا لرو غو من سره مینا لري هغه دوستان چې هنر سره مینا لري خپل وطنداران سره مینا لري تاسو کولای شئ چې راشي ډیره کې برخه واخلي دراتک طریقه ډیره اسانه ده تاسو هغه هنرمندان چې زوره کېم مور خدا کېږي زه پیدا کېږم زما د واتس اپ شمیره دا شمیره ما سره وي پم دې نمبر باندې تاسو کولای شئ ما خپل ویډیوګان راولېږئ 0199915900 په دې شمیره باندې ما تاسو پیدا کړئ نر غونډې راشي ګور د پاکستان د سر سر نه خلک راځي ول د کینی سندرې وای تاسو په وطن کې د ناستي راشي دا وای دې ونه ډیرا تر بل ډیرې پورې ما حدیث افیت اجازه راکې تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشاله او آباد او سوکاله اوسئ چیرته مزیم دی اخیری ټپو سر بل خیر زموږ استاد دې خدای پامانی وي مهرباني شینا پالونا
لکه غا ټول ملا تړلی دا اوړه د ګرمي دولې لالو